وسلم وصل عليه مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محترم مسلمانان ورونو دی کمزه که چه من او تاسو ولاړیو چې دا یو قبرستان دی، دا ځای زمونږ او ستاسو د پاره د عبرت یو ځای دی. دغه مکان دا په خپله باندې زمونږ او ستاسو د پاره یو تعلیم دی، یو عبرتناک بیان او تقریر دی، او د سنت موافق موږ او تاسو چونکه نبی علیه الصلاة والسلام په داسې موقعو باندې بیانات کړي دي او خلکو ته یې بشارت او وعیدات بیان کړي دي چې دغه ځای دپاره تیاری کول پکار دي. محترمو مسلمانانو، دا څه ناشنا خبره نه ده او څه نوې خبره نه ده، د حضرت آدم علیه الصلاة والسلام نه واخله او د قیامت پورې دا سلسله جاری ده او روانه ده چې انسانان څه دنیا ته راځي او سره دنیا نه روان دي ځي. خو هوښیار سړی او عقلمند سړی هغه دی چې هغه ځان هر وخت تیار ساتي چې د مرګ هیڅ پته نه لګي، زموږ او ستاسو د انسانانو د زندګۍ هیڅ ګرنټي نشته دی. هیڅ چا ته دا پته نه لګي چې یو منټ یا دوه منټه یا پنځه منټه وروسته به څه کېږي او زما به څه حالات او څه کیفیات دي. زه به په ژوندو کې حساب یم او که زه به په مړو کې حساب یم. الله تبارک وتعالی دغه حقیقت په خپل کلام مقدس کې بار بار بیان کړی دی. الله تبارک وتعالی فرمایي منها خلقناکم، د دې ځمکې نه ما تاسو، د دې خاورې نه ما تاسو پیدا کړی یی. اشاره اولنی خلقت ته ده چې زموږ او ستاسو د ټولو انسانانو پلار ابوالآدم حضرت آدم علیه الصلاة والسلام الله پاک د دې خاورې نه پیدا کړی و. وجعل نسله من سلالة من ماء مهین، او بیا د آدم علیه السلام باقی اولاد او نسل انساني الله تبارک وتعالی دغه بې قدره اوبونه پیدا کړی دی. دا تسلسل روان دی. نو محترم منها خلقناکم، الله فرمای د دې خاورې نه ما تاسو پیدا کړی یی. وفیها نعیدکم، او دې ته به موږ تاسو دوباره بیا بیا یو واپس کوو به یو دې خاورې ته. کل نفس ذائقة الموت، هر یو ساه لرونکی هر یو ذی روح هغه مرګ څکونکی دی، د مرګ دغه خوند او مزه به څکي. نو منها خلقناکم وفیها نعیدکم ومنها نخرجکم تارة اخرى، او بیا د دغې خاورې نه د دغې ځمکې نه الله تبارک وتعالی فرمایي په بل ځل به تاسو را ژوندي کوو را پاسو به. زما محترمو درې عالمونه دي، یو عالم دنیا چې کومې کې موږ او تاسو اوسېږو او ژوندي یو په دې کې ژوند تېرو، دا دنیا عالم دی. او بیا د دې عالم نه موږ او تاسو منتقل کېدونکي یو، زمنګ تشکیل به بیا کیږي یو دویم عالم ته چې هغه ته هغې ته عالم برزخ ویل کیږي، او هغه یا دا قبر دی یا په بل شکل کې چې دی. خو چې کله انسان نه سا ووته او دی مړ شو، ده باندې مرګ راغی، نو دی د دنیا نه ده پرده وکړه، د دنیا نه د ده تشکیل شو، دی هغه برزخي عالم ته دی لاړ. د هغې حالات او کیفیات بیا بدل دي، دا هغې هر څه جدا جدا دي. نو محترمو، حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه اذا وقف علی قبر بكا، حضرت موسی عثمان رضی الله تعالی عنه چې به کله په قبر باندې ودرېدو نو په ژړا به شو. چا ورته ووي چې حضرتو د جهنم بحث کېږي، د الله تعالی عذابونه بیانېږي، وعیدات بیانېږي، تاسو دومره نه جاړی. خو چې کله تاسو د قبر خواته راشئ نو بیا ډېر جاړی. حتی بل لحیته، تر دې پورې چې د حضرت عثمان رضی الله عنه به ګیره لمده شو، دومره جړا به یې وکړه. وی تاسو دومره ولې جاړی؟ حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه فرمایل
چې دا د عشره مبشره نه دی، صحابي دی، د نبی علیه الصلاة والسلام دوه پیرزوم شوی دی، ذو النورین لوی مقام دی، او دریم خلیفه دی محترم، و هغه دومره د هغه سره دومره فکر دی سره د دینه چې د جنت زیر ورته شوی دی، لیکن هغه بیا په دغه عالم کې دغه عالم ته تللو دپاره دومره فکر مند دی چې په دې کې به څه کېږي. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه فرمایي چې القبر اول منزل من منازل الاخره، قبر دا د آخرت د کورونو نه د هغې د منزلونو نه او د هغې د پوړو نه اولنی پوړی او منزل دی چې په دې کې څوک کامیاب شو وروسته به کامیاب وي، او دې کې چې څوک ناکامه شو هغه وروسته ناکامه دی. زما محترمو، د دې تفصیل بیا په حدیثو مبارکو کې دی. نبی علیه الصلاة والسلام د عالم برزخ د دغې قبر هغه حالات تفصیلا بیان کړي دي په صحیح احادیثو کې. پای کې شک کول نه دي پکار چې دغه په قدرې مشترک سره تواتر ته رسیدلی دی، په هغې باندې ایمان لرل واجب دي. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي کله چې مړی په دې قبر کې کېښودی شي او په ده باندې خلک دا خاورې واړی او دې ته روان شي، نو فتعاد فیه روحه، په ده کې روح واپس واچولی شي. حتی یسمع قراء نعالهم، بخاری شریف کې نبی علیه السلام فرمایي چې دا مړی بیا د خلکو د پیزارو دا کړساری او اوازونه اوري. زمونږ او ستاسو مور عائشه رضی الله تعالی عنها د هغې نه روایات دي، علامه سیوطي رحمة الله علیه احوال القبور پای کې ذکر کوي، اووه روایات یې ذکر کړي دي د نبی علیه الصلاة والسلام نه مرفوع روایات دي چې حضور علیه السلام فرمایي کله تاسو قبرونو ته لاړ شئ نو په دې مړو باندې سلام کوئ، فانهم یسمعون ویجیبونا، دوی ستاسو دا سلام اوري او ستاسو د سلام جواب هم درکوي. او دومره تفصیلا خبره بیا نبی علیه السلام فرمایلی ده چې دې مړي ته دام پته ولګي چې دا زما پلانکی خپل او زما رور زما عزیز هغه زما خواته راغلی دی. او دنیا کې هم د هغې ښکاره مثال دی، د دیوال نه اخوا ته ستا یو رشته دار دی، ستا دوست دی، ملګری دی، قریبي تعلق ته ورسره پاتې شوی دی، هغه خبرې کوي نو ته د هغه اواز نه پیژنې چې دا پلانکی دی. موبایل باندې تا ته څوکو ټلیفونو کې او رنګ راشي او ستا سره خبرې کوي نو تو ته پلانکی څنګه یې، هغه درته خپل نوم نه یې ویلی، ته یې د هغې نه پیژنې. دا ښکاره مشاهدات دي او ښکاره خبرې دي. اوس خو ټیکنالوژي او هر څه دومره زیات شوي دي، معلومات دومره سیوا شوي دي چې دغه خبرې به مخکې چا نه پېژندې، اوس ډېره اسانه شوې ده. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي دا مړی را کښېنه بیا دې تپوسونه کوي، من ربک ما دینک من نبیک، چې دی په دې ټولو سوالاتو د نکیر او د منکر کې کامیاب شي نو دا قبر ورته پراخه کړی شي. مد بصره، څومره چې د دې مړي نظر لګي دومره فاصله کوه ته دا قبر چې دا وسیع کړی شي او کولاو کړلی شي. تاسو ته ما مخکې وی چې د قبر او د برزخ حالات چې دي دا به د دنیا په حالاتو نه قیاس کوئ. بعضې خلک دا اشکالات کوي چې دا قبر دومره غټېږي دا نور قبرونه به چېرته ځي او دا به څه کېږي او دا به څه کېږي. اوس اسانه خبره ده، دومره وړوکی خص کوي ممریکان دی او په هغې کې دننه ټوله دنیا پرته ده، دا په کې څنګه راله؟ دا یو انساني څیز دی، انسان جوړ کړی دی. دومره خص کوي اسکرین دی، تا یو چتری لګول ده په کور باندې، امریکا او برطانیه او جاپان او دا ټول ملکونه راکاږي او دلته ته یې نه، دا څنګه کېږي؟ دا یو انساني ذهن دی، دا یو انساني څیز دی، انساني تخلیق دی، انسان داسې جوړ کړی دی. نو مالک الملک الله جل شانهو هغه په دې باندې قادر نه دی چې هغه دا قبر دومره غټ کړي، هغه په دې قبر کې په دې مړي باندې دا حالات راولي، هغه په دې قادر نه دی. ما نه یو کس ته پوسو کو وی تاسو علما خدا وایي چې په قبر کې دادی او دادی، دا د جنت د باغونو نه یو باغ دی یا د جهنم د کندو نه یوه کنده ده؟ یو سړی د هغه په بارودو کې والوتو یا زناور وخوړو یا دریاب کې لاړ شو غرق شو درې زرې شو ختم شو، ده سره به څه کېږي او په ده باندې به څه حالات راځي؟ نو ما ورته ووی مای کوم ذات چې هغه په دې باندې قادره دی
چې دغه روغ انسان د دې روغ وجود ته په دې قبر کې کوم حالات په ده باندې راولي، هغه ذات په دې باندې قادر دی چې هغه د ده په دې یوه یوه ذره باندې دا حالات راولي. او د دې دپاره مې غټ دلیل د الله تعالی کتاب دی، کتاب الله، چې ان الله علی کل شیء قدیر. الله تبارک و تعالی په هر څیز باندې قدرت او طاقت لرونکی دی. نو د الله خبرې، د الله د رسول خبرې، وحی مطلوع، وحی غیر مطلوع، قرآن او حدیث، دا به موږ په خپل دغه چټاکۍ ذهن او دماغو باندې نه تلو. دا د پیغمبر خبرې دي، دا زما او ستا په ذهن کې نه راځي محترمو. نو د الله رسول چې ویل دي دا یې حق ویل دي او دا یې سچ ویل دي. دا موږ چې دا کلمه وایو چې لا اله الا الله محمد رسول الله، دا د محمد رسول الله ویلو مطلب بیا څه دی؟ چې تا د نبی علیه الصلاة وسلام په خبره یقین نشته، که ستا ذهن ومني، دماغ یې ومني، ته وایې دا ټیک ته، او که ستا دماغ یې ونه مني نو ته د هغې نه انکار کوې. نو ته څنګه محمد رسول الله اقرار کوې او څنګه ته محمد رسول الله منې؟ زما محترمو، دغه نیک صالح مړی وي دې سوال جواب کې دی کامیاب شي، دی وایي ربي الله دیني الاسلام محمد النبي صلی الله علیه وسلم، زما رب الله دی، زما دین اسلام دی، او زما پیغمبر محمد رسول الله دی صلی الله علیه وسلم. دا جوابات دا په دې قبر کې په عربۍ باندې ورکوي. یو داسې سړی چې عربي د سره ویلي نه وي، خو په شرط دې باندې چې ده په دنیا کې د دې جواباتو دپاره تیاری کړی، ده په دنیا کې خپل رب پېژندلی و، نو دی به بیا په دې قبر کې دا جواب ورکوي چې ربي الله. خو دکه په دنیا کې خپل رب نه و پېژندلی، الله یې نه و پېژندلی، د نفس نه رب جوړ کړی و، د شیطان نه رب جوړ کړی و، د روپو پیسو نه رب جوړ کړی و، دنیا د هغې نه رب جوړ کړی، دنیا دپاره هر څه کول، د الله تعالی حکمونه یې ماتول. دی بیا دا جواب نه شي ورکولی اگر که دی عربي دی. دغه شانتي که چا په دنیا کې د قرآن او د سنت موافق زندګي تېره کړې وه، د دې موافق عقیده وه او عمل و، نو دی به بیا وایي چې دین یې الاسلام، زما دین اسلام دی. که چا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغه باندې ایمان و، د هغه په طریقو باندې یقین و، او په هغې باندې خپله زندګي او غم خادي تېر کوله، نو دی به بیا وایي چې محمد صلی الله علیه وسلم زما نبی دی. ورنه بیا دی دا جواب ورکول به ته بیا ډېر ګران وي. د دې جواباتو نه وروسته دا قبر ورته کولاویږي، د جنت یو کړکۍ ورته کولاویږي، او حضور علیه السلام فرمایي د جنت هغه خوشبویانې هواګانې دا به ورته راځي، د جنت بستره دا ورته راوړلی شي او ورته وغوړولی شي، او ده ته وایي چې اوده شه که نومت العروس، لکه څنګه چې یوه ناوي هغه اوده شي، بېغمه اوده وي او د خپل محبوب په انتظار کې وي، دغه شانتې ته اوده شه. او کله چې مړی هغه جهنمي وي، فاسق او فاجر وي، هغه په دغه جواباتو کې ناکامه شي، وایي ها ها لا ادري، ها ها ما ته خو پته نشته چې رب څوک و، نعوذ بالله، او دین څه دی، او محمد صلی الله علیه وسلم څوک و. نو دغه سړی ته د جنت هسې یو جلک خو وښودلی شي چې ستا ځای خو دا و، خو تا د دې دپاره تیاری نه دی کړی. نو بیا د جهنم دروازه ورته کولاوه شي، او د هغې هغه ګرمې هواګانې او تپونه دا ورته راځي، او د جهنم بستره ورته راوړلی شي، او دی په هغه اور کې، د اور په هغه لمبو کې سوځي د قیامته پورې. او بیا قبر پې د هر طرفه راشي، د ده دا پوښتۍ په یو بل کې ننوځي، د قیامته پورې ده سره دا معامله کېږي. او بیا د وروسته د قیامت کې چې کوم عذابونه دي او کوم سزاګانې دي، خو بیا ډېرې لوی دي. الله تعالی فرمایي ولنذیقنهم من عذاب الادنى دون العذاب الاکبر. اول به موږ دوی ته دا وړوکی عذاب وسګو مخکې د هغه لوی عذاب نه. نو عذاب اصغر چې دی، وړوکی عذاب، هغه د قبر عذاب دی، او غټ عذاب چې دی، هغه بیا د آخرت عذاب دی. الله تعالی دې موږ د دې دواړو عذابونو نه وساتي، د دغه عذابونو نه، د دغه سزاګانو نه، د دغه خوفناک او خطرناک حالاتونو د بچ کېدلو دپاره. زما محترمو، په دې دنیا کې محنت دی، کوشش دی، خپله عقیده او ایمان جوړول دي او محنت کول دي. دې وجنه نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي الکیس من دان نفسه و عامل لما بعد الموت. په تاسو کې هوښیار او عقلمند سړی هغه څوک دی چې د خپل ځان پیماله کړي او وچقي، د الله تعالی او د رسول په اطاعت باندې نفسي خواهشاتو باندې خپه کړي دي، خپل نفس دباو کړي، و عامل لما بعد الموت، او د مرګ نه وروسته چې کومه زندګي ده، د هغه ژوند دپاره تیاری وکړي. دا هوښیار او عقلمند سړی دی. موږ خو په دنیا کې هوښیار عقلمند هغه چا ته وایو چې ډېر روپۍ ګټي، ډېر چالاکي وسری، او ډېر چل تپور دی په دنیا کې. موږ هغه ته هوښیار سړی وایو، ډېر د دنیا تعلیمونه او ډیګریانې حاصلې کړي وي. خو د الله رسول وایي چې نه، دغه هوښیار سړی نه دی،
او خيار سره هغه دی چې هغه د آخرت لپاره تیاری کوي. والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله، او کم عقل سړی عاجز سړی هغه دی چې هغه دغه خپل نفس د خپلو خواهشاتو تابع کړي، چې د ده خواهشات څه وایي، د ده زړه څه وایي، شیطان د ده څه وایي، او خلق څه وایي، ماحول څه وایي، دی هغه کوي او بیا په الله باندې تمنا کوي. زما محترم لا طاعه لمخلوق فی معصیه الخالق. حضور علیه الصلاة والسلام فرمایي تاسو د مخلوق تابعداري مه کوئ او د خالق نافرمانی مه کوئ. د خالق اتباع کوئ، د خالق فرمان برداری کوئ، که دنیا او نفس په هغې باندې خوشحالیږي او که خفه کیږي دغه کامیابي ده. زما محترمو، دا زمونږ او ستاسو لپاره عبرت دی. مونږ او تاسو دې نه عبرت والو چې نن زمونږ دغه محترمه هغه نن د دنیا نه لاړه وفات شوه، او داسې مونږ روزانه یې نو چې د دنیا نه نارینه زنانه لوی او واړه روان دي په رحلت باندې او دغه عالمي برزخ ته روان دي. سبا زما استا نمبر دی، د هغې دپاره تیاری پکار دی. نبی علیه السلام فرمایي کل میسر. صحابو ته وایي چې تاسو ځان تیار ساتئ هر وخت مرګ ته، مرګ را روان دی، نو چې تاسو هر وخت دې ته تیار وئ. ځکه یبعث الرجل علی ما مات علیه الاعتبار بالخواتیم. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي په هغه حالت کې به سړی د قبر نه راپاسي د قیامت په ورځ باندې په کم حالت باندې چې دی مړ دی، او د ده خاتمه چې په کم حالت باندې شوې ده په هغه حالت باندې به دی د قبر نه راپاسي. نو مونږ او تاسو صحیح عقیده او نیک عمل هر وخت ځان تیار ساتو چې زمونږ او ستاسو خاتمه هغه په ایمان باندې وشي، هغه په اسلام باندې وشي. الله تبارک و تعالی دې مونږ او تاسو د عمل کولو توفیق راکړي. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.